الإسلامي دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات انتہائی محترم و معزز و کتن کو اوریدن کو نظمون نئی ویڈیو و مجلس سورز مخ کی وحید اللہ جرار سی پی بریلی چپ تارو علاقہ کی بیان کرے و بیڈیر غٹی غٹی لا پی و چھوٹی چھوٹی خبری کرے وی بے یو طالب علم اگر تلیفون کرے دے و دن خیمن اخلاصی کرے دی اگر طول دنیا کتلی دی اگر طالب دت دعوت ورکی چی رازمون سرکین و دے ورطا مسلسل انکار کئی اخو دنیا په فیس بک باندې کتلی دی بی زما په حواله سره دوه درې خبرې کړې وې نو ما دغه دغه غلط بیانې جواب کړو نن تقریبا چې شپږم فروری چې فروری 2018 باندې ما دغه خبرې واورې دي نو باقي څو خبرې کړې دي چې هغه کې د غلط بیانې نکار اغستې دي نو دغه څو خبرو په حواله سره یو څو وضاحت کې یو څو خبرې کوم اول نمبر د زما په باره کې دغه الفاظ استعمال کړی دي چې ندیم مفتی ندیم پنجپیرې ما بل ور زم د دې وضاحت کړی و چې د بریلیانو همیشه هم دغه شیوره روانه ده د مخکې نه چې اهلی علماو باندې د بریلی ټاپې هغوی لګی او ما تیر ویډیو کې وضاحت کړی و چې د دیو کم ملګری دي هغوی زموږ دارالعلوم کراچۍ والا ته پنجپیریان وای بینوری ټاون والا ته پنجپیریان وای دارالعلوم حقانی والا ته پنجپیریان وای چې کله زما مشرانو علماء دیوبند ته دیو پنجپیرانو نو زه په سر کې د پنجپیرې مسه خبره نشترل د پنجپیرانو مقابله مونږ کړې ده الحمدلله د هغوی د غلطو عقایدو نظریاتو رد کوو باقي د شرک او بدعت رد کوو پنجپیریت نو زه سل پیرې پنجپیرې خپاغې کې به ماته شرم نشترل الحمدلله دغه د بریلیانو القابات ته چې د پنجپیرې او د وهابي لقب هغه چا ته ورکوي څوک چې د بریلیت شرک او د بدعاتو تردید کوي دویم نمبر دی وایي چې ما ته مفتی صاحب بریلی ویلی دی نو د هغې په ما باندې دروغ ویلی دي ځکه دی وایي چې نه خو ما د بریلیت دعوه کړې ده او نه مې په درسونو کې نه چېرته په بیانونو کې نه مې خپل ځان منسوب کړی دی بریلیت ته بلکې دی وایي چې مونږ خو وایو چې مونږ نه بریلیان یو نه دیوبندیان یو بریلیت کې چې کوم صحیح خلک دي هغه منو صحیح خبرې دي هغه منو او چې کومې غلطې ریا پرېږدو دغسې په دیوبندیت کې نو دې ته ویل کېږي انفن فی الماء ویستن فی السماء لگ جزان تو سوچو کہ اس دیوبندیت دا پارم دے حکم جوڑ شو شکل تے ہو گور خلے تے ہو گور تا علمیت منترا معلوم دے تا شخصیت او شکل منترا معلوم دے پرون راغ لے غلطی کین اس تے دو ری الفاظ دین شو لرن پ دیوبندیت کی او پ بریلت کی غم محاکمہ کی تجج او سالی سو گرزی دے دویم نمبر دا چی پیر سی پر رحمان او سیفیان تقریبا بریلیت او سیفیت دا خویند خور اورور دی بلکہ دوڑ خویند دی خپلو کی کزله دی کیږي ان شاء الله یو مجلس ولګوه دغه بدر ته مونږ وخو چې عقاید او نظریاتو کې تاسو یو شی هیڅ پرخ در پکې نشته بلکې رفیر سی پور رحمان هغه تصریحات بدر تر هغه کتابونو نه در وخایو چې هغه د احمد رضا خان او د بریلیانو کم عقاید نظریات ته قزمونګ دي مونږ کال دو مخ کې خپل رساله کې تفصیلی مضامین باغی باندې ور کړی دي تاسو طرف نه دروسه پوری جواب نه درغلی او بیا مې وسلزل کیږي ان شاء الله مخامخ مخامخ ممکن سلورم نمبر دې زما په حواله سره ویلې دي چې د مونږ تر مناظرې خبره کړې ده نو د سره د بډبیری مناظرې په حواله سره خبره کړې کوم چې د علم غیب مناظره و او مفتی صاحب مونږ ته ویلې چې سبا به زه د ازلی شاه مدرسې ته درځم یا به زه د مفتی اسکر مدرسې ته درځم بیا سبا مونږ انتظار باندې ورانه غلا الله ګوا د زما په سر باندې ما د هغه علاقې مولانا شاه منصور صاحب او ذمہ داران په ازلی شاه پسې د ماښام نه ورولېږل چونکه سلور گھنٹے د شرایط مجلس مفتی اسکر کړه او مفتی بیزل حسین سب باور لګل او سلور گھنٹے دی شل روز مخ کی اغه مجلس کړه او شرایط ته کړي ازم سر پر ریکارد باندې پرتی دی ویډیو باندې مشتره تحریری مشتره دیو بیا د زی اغه خبره مجمل پر خو دم دغه سی دی وی چې مفتی اسکر سب د مونږ طرف نه مولا شاه منصور سب دیو په کوم ورځ جزی باندې متفق شو مونږ به غیر راضی یو مولانا شاه منصور صاحب بدیو سره رابطه کول دیو به موبایل بندو کله به ورته بانه کول جنازه کیو دی کیو دی کیو اخیرانه ایش په پاتې و ما دا کسان په ازلی شاه سی پی بریلی په سیل تور ولېګلا دیو ورغله اغوی ورته ولزنه امتیار د زړو شرایطو نو تختیده
کله چې دیو په هیڅ صورت باندې خبرې ته تیار نو ما ورته سبب رزم مدرسې ته درځم وشو به دغه سیمو مدرسې ته ور روانو دیو د شپې په متعلق ټول تانو کې اطلاع کړي و چې سبا ته زمو په مدرسه باندې حمله کی حمله کی د مدرسې نه دومره نفری ته وکړي و کسانو ته ټوپک ورکړي چې دغه راځي را باندې ولیم ال حمله را باندې کی غیرت دغه مونږ چې کله چون چلته ورتک نه کی دورا به ته کوشش مو کو سلار نه جوړیدا هغه مسجد ته ورغلو په کم مسجد کې چې زمونږ سره لیکل کړي تاله ورته لګیدلې و تاله ما تکړه هغه ته ورغلو دغه نه پس په دویم ځل باندې دلته بشنغری کې تاجران روان شو سیپیانو او زمونږ دوی بندیانو په مینس کې مناظرم په دغه علم غیب بیا جوړ شو او یو یو لک روپۍ کې خو دې په مینس کې بیا دغه نه سیپیانو تختیره اشنغری ټول تاجران پغی بندي گواه دي دریم نمبر دی وحید الله جرار سر ما بذات خود قسم په الله ما ور سره خبرې وکړي د ما ته ومه له ها ټیک دا مونږ مشوره کوو سبا مونږ ته جواب درکو یو ورځ مهلت شو ټایم شو مې ټیک دا یو ورځ تیر شو دی ول چې په دې ورځ باندې بس تاسو په دې نمبر واپس اطلاع وکم رابطه وو کما اگر ابي تاسو د کال تیر شو تر اوسه پورې مونږ ته واپس جواب نه دی راغلی او زما یقین دی خپل رب نه چې قیمت د سبا پورې براغي جواب نه راځي ان شاء الله دویم نمبر دی دا وای چې مونږ د مفتی صاحب سره مناظره ځکه نه کوو چې دې دې اقرار وکړي چې زه پنځپیرې یم نو آیا په تیری مناظره کې کوم چې ته دې چې مونږ د انتظار کوو په دې کې تا ته ما دا اقرار کړو چې زه پنځپیرې یم یقینا چې مې نه دې کړو نه زه یم پنځپیرې الحمدلله دې پنځپیرې د سور نه مال لري وساتې زما ملګری یو ما نو دا خو اسانه خبره ده بس چا سره مناظره نشي کولی بس دا پنځپیرې دی ورسره کو زه پنځپیرې یم راځه ما سره مخامخ کینه کنه ثابت مې کړه پنځپیرې اسې زه تا بریلی سی پی بریلی دی ثابتوم ان شاء الله یو ځل سره مخامخ کینه خبره به ښکاره شي ان شاء الله بیا دی وایي چې تا په ستا مناظرې مونږ کتلی دي نو دا خو حقیقت دی زما مناظرې ټول ګوري الحمدلله ته هم ګوري د تا مشر رو ټولو کتلی دي الحمدلله او طریقه کار هم رانه زده کړی دی خدا جدا خبر چې اوس نمک حرامه یې منه یې نه دی بل وایي چې مونږ وایي بل دغه مناظرې ته ځکه حاضر نه شوم چې وایي ده ویله زه یقم چې دوی چې پنځه پنځه کسان بهر جانبیان نو په هغه کې به سالس هم نه وي والله دروغ وایي ما ورته وویل چې کم شرایط لیکلی شوي جانبیان نو پانچ پانچ کسان مناظره خو داسې نه وي یو سړی داسې جګړه کوي بحث کوي کنزل کوي هغه جدا خبره ده کم از کم د دواړو طرف نه یو یو کس مناظري یو یو دغه سره صدری دغه سره کم از کم دوه معاونین خپلو کتابونو ته ناسي یو معاون اگر باطلو کتابونو ته ناسي چاغه پته ور د تایید باندې به کتابونه رو مناظره کی کم از کم د پنځه پنځه کسان د جایبر ضروری او دی ایزل شال قسم ورکه ورته پروس کل چې تاسو سواد کیغه کمزي کی بخپل مې اسکی مناظره جوړ کړل سلو سلو کسان نه ناسو چې کله دا غوي بلکې هغه پرې دوا په توسل په موضوع چې تاسو غیر مقلد سره مناظره ته ناسو شرمولم کړیو تر تبیا دی اگر کی تاسو خوش پګه تا ته کسان نه سو غیر نه ولې هیر شو باقی دا خبره چې سالس نو د حق او د باطل په مینس کې مناسب دا خبره واوره سالس نه ابراهیم علیه السلام مناظره د نمرود سره شکلې ده و خای په کې ماده سالس نبی علیه السلام د نجران د حسینو سره مناظره کړې ده و خای ماده سالس ابن عباس رضی الله عنهما د خوارج سره مناظره کړې ده و خای ماده سالس امام اعظم ابو حنیفه رحم الله دهریانو سره مناظره کړې ده و خای ماده سالس د معتزله سره مناظره کړې ده و خای ماده سالس بلکې څومره شرر مولا منظور احمد دوانی رحم الله د بریلیانو سره مناظره شوی فتوحات نعمانی بنوم باندې چاپ دي 11 1200 صفاتو کې په یو مناظره کې سالس وخایه بلکې حتی چې ستاسو کله د سیپیانو د غیر مقلدو سره د توسل په موضوع باندې مناظره وغه کې څوک سالس ولک ما د سالس وخایه کړه بلکې په سواد کې چې تاسو پروس کله مناظره په علم غیب باندې کې مشوي د بلکې څوک سالس عجیب خبره ده دا غوي مخله چې ورځي یو زر نه زما مخله چې راځي به دې حضورونه جوړ کې چې باغی باندې مناظره نه کی او ما تا ته کله ویلي تا پروس کله ویل شیخ ادریس صاحب سالس تیار مې بسم الله کا تیار ہے کا بلکې ما خود عبد الجی شیخ ادریس صاحب ته تیار کړ هغه په باندې په فیصله وکړو مناظره ته ضرورت نشته ما ته خپل مسائل لغوی مخې ته کیږو چې هغه سب فیصله وکړي ان شاء الله ما ته به منوان قابل قبول او شیخ صاحب راغه پروس کله زموږ اجتماع کې وضاحت ووم کو اوس هغه جدا خبره ده چې تا باندې په خپل باندې الله پر دې راوستي تر اوسه به استاد المحدثین شیخ العرب ولجم سیدی و مرشدی حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتو مولانا دا غلوم دی غستو دا زل پټو له ویډیو کې شیخ صاحب نوم نه دی غستو دا زل پکې برهانی دی لرا له بزری دی لبه کړه نو نو خلک بکړه ماشاءالله
ترقی خو دی وکړه. بیا دی وایي چې درګۍ مناظره ستا مونږ کتلې ده، بشر د شی ولا بشر د شی نه درتلو. مانی چې بشر د شی لا بشر د شی باندې زما مناظره ما له راتلو یا نه راتلو هغه جدا خبره ده. ان شاء الله مدرسې ته راشه. زما ملګري ورته ومې ویل، زما یو شاګرد ورته ویل راشه، دا حساب وجي به درته ووایو ان شاء الله، پوره په پوره به درته ووایو. بشر د شی ولا بشر د شی دې مونږ نه زده کړي، دلته چې مونږ نه شو دا خبره دی عوامو ته واضح او تاسو قرآن او سنت چغه وهلې ده. اوس د قرآن او سنت په دلایلو سره بحث کوو. بشر د شی ولا بشر د شی پرېږده او تا لسه درځینه نو بدغه به ټایم نه پاس کې. باقی ستا ضرب مونږ ته دیږي کې راښکاره شو چې غیر مقلد او ملګرتیا هم کې خو زمونږ مقابله ته راځي سیفیه، دا د حقیقت راښکاره شو. بیا وي رسوات مناظره کې په کیمره باندې گزار وکړو چې مناظره دینه شو کوله. یقینا هغه ټوله دنیا کتلې ده، بلکې الحمدلله د سوات د مناظرې دا امتیازی شان دی چې د سوات مناظره هندوستان کې اردو ژبه کې رغی ترجمه شوې ده. درلوم دیوبند کم ذمہ دار ملګری دی هغه چاپ کړی دی اردو ژبه کې. کراچۍ والم چاپ کړی دی مناظره علم غیب په نوم باندې، مولانا سجید خان صاحب چې بردی بریلت کار کوي هغه اردو ترجمه کړی دلته چاپ کړی ده. الحمدلله هغه مناظرې ته الله دومره فضیلت او مقبولیت ورکړو چې تاسو غونډه کې سیپیان هغه ته سوځي سي. باقی دا چې هغه مرزه بیمار هم په وخت کې زخمي او مشبه ګولې خوره لګېدل هم روزي نه مخ کې دیو کبیرو ته کنزل شروع کړل. کسان ورغله بخول کې بلنج شو، زما خو بدن ټول زخمی او شاته ناسومه. دا یو خبيس ما ته مخامخ راغ مولا قاسم نن تر هم الله ته کنزل کول، مولا شبالی تنویر هم الله ته کنزل کول. دیو بند دیو غندا چغی لګولې او قاسم نن تی لوتی دی فلال لوتی دی نعوذ بالله. ما دو دریز المنه کو نه منه کېدو، بیره تاغون ته کې بغیرت نه مچ مشران ته کنزل کلو. د لوتی لوتی دا قسم الفاظ استعمالې او زما غیرت به دوم رج ور پانه سم غسړي لخلو رانه نه کما. هغه ته بیا دغه جواب هم دقه او دغه صلی الله علیه وسلم سنت. بیا دیو جوم نمبر وای مفتی ندیم د دیوبند په جامه کې هغه پچپریانو ته کار کوي. زه الحمدلله د اسلام خدمت کوم، زره حنفیت دیوبندیت خدمت کوم، خو یقینا چې کوم سیز اسلام دې دغه خدمت کوم، چې کوم سیز حنفیت دیوبندیت دې دغه خدمت کوم، کم سیز چې نه دی بدعات شرکیات دا په اسلام کې نشتره، دیوبندیت کې نشتره، حنفیت کې نشتره. بلکې اسلام د قبرلیانو سے پیانو بدنام کړه، حنفیت دیو بدنام کړه دی. دیوبندیت خو سیم الحمدلله چې دغه نوم په خلونه شي غسته د دینه خو تختی. نو تاسو بدناموي ان شاء الله پوره دنیا ته بس تاسو چهره مونږ ورخاره کو. به دیو جزا دیوبند والا تم زدا درخواست کوم امارت اسلامي تم کوم امارت اسلامي الحمدلله امارت اسلامي تم پیژنیم هم پیژنیم علماء دیوبند تام پیجری مام پیجری خپل زیات ته تم ګور چرته ډیټاری میټاری کی ګرځا او الحمدلله چر درلوم دیوبند کوم مدرسه را د استاد المحدثین شیخ ادریس صاحب دامت برکات مول المدرسه وګوره. د ډاګی شیخ صاحب نوم بار بار پروس خپل دوره تفسیر کی د بیان د پاره غزه دعوت کړی حضرت شیخ صاحب دامت برکات عمر علی. ما ته پته رچی تا غ صرف پالیزګری صرف منافقت نه کار اخلي، نور د حقیقت نشته. بل دې دا خبره کوي ما یادې چې د ډاګی شیخ صاحب خلاص نه دی رحم الله حقانی صاحب. نو ډاګی شیخ صاحب الحمدلله زما مشر دی، تاغه به ځان خپله کاته کې مې حساب وا. باقی رحم الله شیخ صاحب زمونږ مشر دی، زمونږ ملګری دی. د علم غیب په مسله کې هغه تا ته غلط وایي، د غیر الله نه مدد وختو کې ستا باندې راغره شرک فتوا ده. کني تازه داس درسونه دغه چلیږي غلګ واور ان شاء الله ذهن به صفا شي کلا وبش. دغه رحم الله شیخ صاحب مینس کې کینه و تور تخپل قدم کې د وزب خپلم کرم کړه. تا تایید وکو بشک ستا بلګره، زما تایید وکو بشک زما ملګره، زما تایید به کینه کړی دی. یقا غلط کتاب رواخل ان شاء الله سره ټولو مز قید را دی کړی دی، درسونه رواخل سره ټولو قید را دی کړی دی. بیا د یادې چې برهانی سیم نو یقینا برهانی سیم سره زما اختلافات سره دلیل په بنیاد باندې برانی سے بازی قاعدہ غریش د علماء دیوبند سره موافقت نه لري. باقی د مزاری سے نوم تا غستره، نو مزاری سے په کلا او الفاظو کې پر ریکارډ موجود دي. هغه د دارالعلوم کراچۍ ولا پچبریان دي، بنوري ټاون ولا پچبریان دي، حقانی ولا پچبریان دي. د مزاری سره زما په کم تر باندې مناسب صورت واسي تراشي، زما د غسر تعلق او زما د غسر موافقت د کم تر په بیا راشي. یقینا کته دغه بریل د رئیس صاحب نو د بشل زل نه دي. باقی د پیر سیب الرحمن سے بیعت کر لے دے، نو پھر سیب الرحمن من دارالعلوم حقانی فتورہ کے غواڑی ان شاء اللہ درتے بے اندہ کی پیش کم پہ ویڈیو کی د دارالعلوم کراچی فتورہ باقی د پاکستان د تمام دیوبندی مدارس فتورہ. بعض ورته گمراہ ویل، بعض ورته مشرک ویل دے، پر ریکارڈ باندې فتوی په وجود دی ان شاء اللہ درتے بے راوڑو. زر خپلو اکابرو په تقلید کې لګیا ما صرف نقل کوم. بیا دی وی چې قاری بشیر صاحب په حوالے سره نو خبرې مخ کې تیرې شوې دي. بیا به تمره تازه کو په منځ کې کسان هم ناشتي. الته بنیادی طور د قضا عمرې په حوالے سره زما خبره ور سره
زما شپږ اته سيزونه چې کوم الته کېده دا په دیوبندیت کې منشتره حنفیت کې منشتره بلکې زمونږ فقهاو زمونږ کابیرو په صریح الفاظو کې دې ته بدعت لیکل زما پاغي باندې ورسره اختلاف وو او هغه دیم ختم شوی نه دی. البته مینس کې کسان ناست هغه موضوع خاموش شوی ده په لحال په ځای باندې ودرېدلې ده تر دې کې هغوی پریخ نه جوړو ته ځان نه سړی اغستا خلاف دی مکمل. بل دا خبره کړې ده چې ډاګی شیخ صاحب د میلاد په دغوی میلادونو ته ورځي نو ما مخکې له دې خبرو بار بار وضاحت کړی دی چې مونږ هغه میلاد چې باقي تخصیص د ورځي په هغې کې چې کوم دا جشن کوي بریلیان د دغه نه متاثر دي عیسایانو نه کرسمس هغه سیزونه کم چې دا نور خرافات په قیام پکې کېږي دا نور څومره خرافات چې پکېږي دغه جشن عید میلادونه بې بدعت ګڼم هغه میلاد چې د دې ټولو خرافاتو نه د دې ټولو غلط سیزونو نه بچي تخصیص د ورځې پکې نه وي قیام پکې نه وي جلوس پکې نه وي دا ټول خرافات پکې نه وي د دې نه پاکي یقینا چې نه هغې ته ما بدعت ویلی دی نه یې ورته ویم. البته بې د نوم اختلاف دی چې سیرت النبی صلی الله علیه وسلم نوم یې که میلاد النبی صلی الله علیه وسلم نوم یې دی خو بیا موږ دغه موقف لرو چې د میلاد النبی نوم نه احتراز پکار دی ځکه چې نن سبا د اهل بدعت شعار ګرځېدلی دی سیرت النبی صلی الله علیه وسلم په نوم باندې مخکې مې اجتماعات کړي دي ټول کال یې کول الحمدلله. بیا په ما باندې یو انتهایي خطرناک تهمت او الزام اخره کې لګولی دی چې مفتي ندیم صاحب د افغانستان علماو ته سپي ویلي دي لعنت دی لعنت الله علی الکاذبین ما کلم هغوی نه دي یاد کړي. البته دې سیپیانو په ما باندې الزام لګولی و چې مفتي صاحب اصل نه ماجر دی دلته راغلی دی پاکستاني کارډ یې جوړ کړی. نو ما ویل الحمدلله زه د خپلې علاقې نوشاد ملک نوسیم پوره دنیا مې پیژني چې زه شی یم. البته ته زما بار کې ما ویل دا سپي په خپل باندې دي خپل ځان نوازي هي ما باندې راځي ما باندې الزام لګي هغه دی افغان علماو ته منسوب کړ. الحمدلله زه د قومیت په بنیاد باندې د دې تفریق بالکل قائل نه یم. ټول مسلمانان د یو رونه دي افغانستان علما زمره سر تاجونه دي اهلیق د پاکستان علما زمره سر تاجونه دي د سعودي علما پوره دنیا کې چرته زیر دي امتیازات قائل نه یم. دا بالکل تهمت ته الزام دی الله رب العالمین دې تر هغه خپل سزا ورکړي. بیا د ویزر شهرت وګه نه یم د شهرت وګم نه یم او لګیره داوی چې کوم کې ولا لوی شيو خې دغه نه کې پویږي پټک نه پرون راوته نه عمر دي تر اوسه نه پړاو کړ او خبرې سومره دي. نو هغه ول کې مول چان فون فلم ایو استن په سما بس خبره ما غدا لسم نمبر دی په اخر کې وای زما په باره کې وای کده یقینا مو سره مناظره کې د نجیب الله فاروقي سره مدرسې ته درا شل ته وکو مونږ د مناظرې د سینې کې ما اول کې درخواست وکړو مخکې زه پروس کال زموږ تاسو سره څلور ګنټې مجلس شرایط طی شوي دي د علم غیب په موضوع باندې د تاسو طرف نه هم کسان ناسو مناظرین زموږ طرف نه څلور ګنټې بې ځای شوي دي. اوس د ځای خبره شوه نه نجیب الله زی ته تلو ته ضرورت نه د بل چا ستا مدرسې ته درځم یا زما مدرسې ته راشي د امن ذمهداري راکا یا در کوم درته د علم غیب موضوع په منځ کې مقرر ده که هغه دې نه خو د غیر الله نه مدد غوښتو موضوع موجود ده د څو موضوعات او ستا او د بریلیانو حاضر ناظر کې تاسو هم په اعتبار درو سره حاضر ناظر ګڼئ هغوی هم ګڼئ تاسو مل مغرب ثابت وي اغه يم ثابت تاسو مختار کول عقیده منی اغه يم ملي تاسو د نورو بشر د بشر په مده نورو بشر په مسله کې بریلانو طرف ته اغه يم دغه طرف ته تقریبا په اکثر وقاید او نظریات او اعمالو کې تاسو بریلان یو ځای اچر سره کله کې نه ستین سره دلیل سره بدر ثابت کم. بیا خیر کې وای رسالیس خبره بیا کړې نو ما په اول کې راغی وضاحت وکړو چې داستا جهل دی. البته سی بیانو زدرته بیا ویم اسی چغی مو وای ټوپونه مو وای یقینا او د حنفیت او دیوبندیت نوم مبند نامو دیوبندیت د څه شي نه د اشتوک دیوبندیان غنی به دیوبندیان اشتوک نه دیوبند د ما د اشتوک دیوبندیت کې داخلي سو خارجي زین نه داخلو منه خارجو. البته کم سره چې دیوبندی هغه به علماء دیوبند قید نظریات مین وان منی کم سره چې دیوبندی نه او ځان دیوبندی کې دا بار بار او چې د سره دیوبندی نه دی د دیوبندیت نوم بد نامه د دیوبندیت نوم هغه په غلط مفادو د پار استعمالي ان شاء الله مخکیم توقف کړه د اینده بیا کو وحید الله فی بریلی صاحب خبر کیږي مو په دغه الفاظو باندې یو ځل درته بیا ویم ان شاء الله خپل مدرسې کې میدان د مناظرې ولګو زموږ دې تراشه ان شاء الله دوه صورتونو کې درته تیار یو کالم تیارې وکا مونږ ته صرف یو هفته مخکې جواب وایي درته ټایم پاره کې بونو الله ان شاء الله کلم د تاسو د ویډیو راځي د ویډیو کې به جواب ملوي کړه مناظرې میدان تر راځي مناظرې میدان کې شر بنه جوړې څنګه چې مخکې هغه طالب ته ویلې قوم بر جمع کو دا به مکه مو دا به در بریلیانو کار چې سپیکر یو ګرځي قوم را جمع کې صرف انتشار جوړ کې او ته یې
شاری پسادی دی خاوری غدار دی خاوری سرا دلتی امن و امان خرابه امن و امان مخرب و مناظره کیگی سلور سلور پینزه پینزه علماء را جانبیرون کینی وز دی ویڈیو پزاری پرو دنیا تور خطل کیگی پرو دنیا یو گوری با انشاءالله العزیز که کلم دی زل کیگی یاران زنده صحبت باقی انشاءالله العزیز در سر مخامو خم تیارو که پی ویڈیو کری بکواس کو جواب در تمیلاویگی اللہ رب العالمین دی دغه سیفیانو مشرکانو ده هر قسم غلط عقاید و نظریات و امت مسلم و محفوظ و ساتی و آخر دوان الحمد